نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک پا سلسلہ کے مداد و جمعی در تا دا حضور پاک سر دا محبت بیان کرے. نن دا نبی علیہ السلام دا مبارک خوی بیان در تکوم او دا ولی ذکر چی نبی علیہ السلام فرمائی ویز دنیا تا دید پار راغلیم چی خلق تا بہترین خویو نوخی. نو دا نبی علیہ السلام دا دنیا دا راتلو مقصد دا دی چی دا امت دا خویو نو اسلوشی دا خوی اسلوشی او دا اخلاق اسلوشی. دا دی وجن اللہ پاک نبی علیہ السلام ام پڑی رو لڑو خویونو پیدا کرے. اللہ قرآن شریف کے فرمائی اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَزْوِيمٍ وَيْتَعْلَ مَا دیر لڑق او اچت خوی ندر کرے دی. خخوی ستا وی رو خخوی دیتا وی چه سڑے دا سے جن تیر کی چه اللہ خپنکی او دا اللہ مخلوق خپنکی دیتا خخوی وی. دا خخوی دا یو حصے تعلق دا اللہ دا حقوق سر دا حقوق اللہ چھے وطوئے اللہ من خپنکو دا خخوی دے منزبہ کے روجیونی سے کنزل نکے پرے اللہ خپکی گی چھے کنزل کے منز نکے اللہ خپکی گی روجیننی سے اللہ خپکی گی نو چھے اللہ راضی ساتے و خوشحال ہو ساتے دا دا خخوی ویسا شو. دویم دا چه بندگان خپا نکے بنده تا ضرر نرسے دی تا خخوی وی کنزل بنکے مسلمان تا با بغض نکے حسد بنکے ضرر بنرسے پلاسو پخپو پجب با ضرر نرسے گاونڈی سر بخصو لکے دا مورو پلار سر بخصو لکے دا لاری دا مرگری او دا سفر دا مرگری سر بخصولو کی دا بتنگینا دا دا بند پا حقوقو کی حقوق العباد کی خخوی دے. دا دوارو جہان مبارک سردار امت تا دا عرص خود دلی دے دم رب بہترین خویون خدای ور کرے کہ دا غیم سال بتر قیامت پوری موجود نشی کہ دا دوی ام کہ دا خشتخ کل خویون دام دا حضور پاک دا معجزونی و معجزونو دا بٹی کی کور دن نخکولی خوی مرگرو سرخشت خوی گاونڈی سرخکولی خوی کافرانو سرخکولی خوی دشمن سر بہترین خوی. دا خیبر چکل فتح شو نو یہودیانو یو سازشو کو یو خدا و زینبی نمو اگی پیغمبر علیہ السلام لڑوڑے اکڑا او دا کچک وقت دا گر چیلی و نظم حکر دے والا پخکرا او زہری پکی باچ چھے دوڑے کی خود نبی علیہ السلام مبارک نوڑے اچھے تک خلی مبارکی تے او رسولا لگا حصہ معمولی گندے تیرم شو باقی کی خود صحابہ تے ویدا مخلی وی ولی دا اللہ رسولا وی دے کی زہر چولی شوی اخذ ایراؤ وقتا وی تا پا دے دوڑے کی زہر چولی دے وی سیب تا تا چا علوے وی ما تا دے نوڑے علوے جدا ناس کے میں پرتا دے خبر دا یا موجدہ دا حضور پان وی او سیب ما پا کی زہر چولی وی دا دے والے چول وی ما وی که در اغجن پیغمبر دا نبخلاص شو او کرشتون پیغمبر زرر بدتا و نرسے گورا مخین منصوبہ جوڑا کردے اس قبل سو کو نو مضبوط صدا بیمار کرے وا کہ تا ماتا زہر ورے چھو او اوکم بے کرے وچی دا خدم لکے پانسی کے وچی دا خبر اکرا نو نبی علیہ السلام او فرمائل ویزا ما ماف کرے اسے مدد چھو ما ماف کرے اخدا پویشو دا سی خوی دا سی خوی خو ما دا چانے دلی دل زور پا ما برد دے وقت اس کولی شی او بیم زم ماف کر ما وهلی شی ما وجلی شی ما جیل کے چولی شی ما لا سزا را کولی شی او بیا می ماف کئی اگر خذ فورا کلمہ وی خدای مسلمان
بیا یو صحابی دا غا زهر و دلاسا وفات شو نو پیغمبر علیہ السلام دا غیب قصاص کیا را خدم رکھا اخو یو شریح حکم دا سی خشتا خوی خود پیغمبر علیہ السلام دا ورکو پا سفر کے بید مرگر و سرا دا سی خکولی خویو چی مرگری باو شرمی دا یو دل پا یو سفر کے روانو نو یو زی که دمک و لخیمی خخی کرد نو کارونا تقسیم شو چاوی زب سارویو بکن چاوی سارولا بگیا پیدا کن چاوی من با خیمی خخی کن چاوی من با دلوڑا انتظامو کن چاوی من با ساروی علال کن دا کارونا تقسیم شو حضور پاکو فرمائن وی یو کارم پا که پریخی دیخو گره بزکو وی دا اللہ رسول از من مور پلار کن قربان سکار دی راتا و خایا من با پتا کارو نکو من با پخبلا کو وینا یو کارم پریخی دی ابا زکو وی سیب راتا و خایا وی تاسو چه دوڑے پخوا و ترکاری پخوا خشاک بسوک رو دی دوڑے بغیر خشاک پخی گی وی دا ابا زکو صحابه وی ندا اللہ رسولا زمون مور پلار تانا قربان پتا با من خشاک کو ولی وی تاسو دا خدای نیاری گی وزا نیاری گی تاسو سواب خوخ دی زمان ندی خوخ لار پیغمبر علیہ السلام تبرگی یا بلسی دیواغ زنگل تا او خشاکیو کن او قسم دی پر اخپل مبارک و گیر اولو او صحابه تیر مخی کی او بکی ردی زمانی مشر دا سکا دا دا پیغمبر علیہ السلام اخلاق او پا یو سفر کے یو ساروی یو سلی چیلے حلال کو ناغت سرمن استا نو جی سرمن تیستا نو دا دی چیلی نے دا سیستل لکا سلی کی دا وامی خیناو بز نبی علیہ السلام ورپاسید وی ما تے پرید جی چل دا توخی نو نبی علیہ السلام ولی یو طرف سرمن سوریکل او چی سنگے سوریکل انو لک پکیا ورک او سم خلق دا سکے دا چیلی گردنا چی سرمن دا سے اوباسے لکا دا گواو دا میخی خودولو دا ویختوڑا کش او سرمن دا مزایش لک پکیا ورکا سرمنو پڑ سیدا صحابی وی ویلستونی اچت کدا لاسی اخکانا کا او لاسی دا اگا سرمنی دا اگا وخی میانس کی وردن نکا او دا سی زور ورکا سرمنی دا اگا وخی نا پخپل جودا کلا ورکا کدا وی پدا سی طریقہ با سرمنو بانس بورا کبل سلیو او دمر لوی شخصیت دا خدای پلی سمر لوی شخصیت او صحابو پتی زانو نا قربانو نو بیا بے وخی لا او یا وینی لا یا چلی لا گوتی اولا لے دا دا پیغمبر علیہ السلام خاک ساری نا او دے خشتخ کلی خوی و بہترین اخلاق یا موقع باندے نبی علیہ السلام مبارک دا صحابو سر پا سفر روان سفر کے خوار قسم حالات راضی پہ انسان بار دی نیو بانو دا اگا بان اونے بے پکے نو صحابہ تے ویزے او دشے غرمانا نو صحابہ وی ویچے کم بگورا اونا ونا با من پیغمبر علیہ السلام تا پرے خوادا چیزا دی سور درن دی نو دا با دا نبی علیہ السلام شی نیو دیر گورا اونا وچی دا غی سور زیادو امون نبی علیہ السلام تا پرے خوادا او ایمون پنورو اونو لاندے سوک یو سوک دوا دا سوری تا لاندے پریواتا یو صحابی وی چی من سنگ راویخ شو ام قتل وی پیغمبر علیہ السلام تر یو سلی ناس دی وی نبی علیہ السلام من تاوازو کچھ دل ترش وی دا سلی راگی زوتو او ایما تور دے اونی تاویزان دا کڑیو وی چی دی سنگ راگی راو رسید نو دا ما دا تور رواگشتا نو دا تیکی نو ویستا نو چی دا تیکی نو استل نو پا کش دا پیشو نو دا راویخ شم چی راویخ شم او دا سر تور پلاس کدا او دا غصی بربند اینی ونی دا او ای ما تاوی سوک با دی ران خلاس ہے ما نا یریگی او کنا یریگی سوک با دی خلاس ہے ای ما وی نا ستانا ولی یریگی دا خدا لوی اللہ نا یریگی قسم دی صحابہ فرمائی وی منگ دا حضور پاک نا زیاد بہادر انسان بل ندی دی دل تانا والی یاریگا دل وی اللہ نا یاریگا وی سوک با دیران اخلاسی ما وی اللہ
خدای به من اخلاص ای وی چې دا ټکی مې وې نو سړی وجود پر پیدوش او تورات پریوات پیغمبر علیہ السلام فرمائی تورا میرا واغشتا وی میں چوس بتا مانا زوک لازے صحابہ وی سیب دخو اقدام قتل کرے گا تا پس خوی تورا را غشتی دا اس بہت سر سکو وی نا زکی خودے بچ کلم ما ماف کرے دا زہ ما ماف کرے اگا سلی دا نبی علیہ السلام سزا مرنکلو ما فیکو دا غی برکت دا جو خودے پاک اگا مسلمان اسلام ایرور مسلمان شو دا خویو دا حضور پاک دا گاوانڈیانو سرا دا کافرو سرا دا عامو مرگرو سرا پا سفر کی پکیلی کی دا کلی نبار دا سی خشتا خوی بے ساتا یو سفر کی غنیمتو را تقسیمول نو چی غنیمتو نے تقسیمول نو دا بانڈیسیان خلق واقعی خود آداب انو لا پورا خبردار نو رستو بلک لک خبری دا ادا نبی علیہ السلام نراغوش سو کو دیمال دا شیرا کا سو کو ادارا کا سو کو ادارا کا سو کو ادارا نو پیغمبر علیہ السلام مولا سیدو نمور کئی اور رو تے پشا شادی کے دے خلق کو خود تنگ کرم نو چے کم سادر نبی علیہ السلام دا کمیس پا زیددان نتاو کلیو نو آگا یو اونا کیون خد نو ضروری اے مسلمانانو دا سادر خود پل را کہہ کر او ایک قسم ملی دا اللہ پا ذاتی که دا زنگل دا دی اون عمر مال را سراوی دا طول با می پتاسو که تقسیم کرد یو باندیسی را دی او دا نبی علیہ السلام سادر دی غالی دا تو کردی او دا سادر کلک اونی وان او زور ورک دمرا زور ورک او سادر راک که دا پیغمبر علیہ السلام پا دی سک باندی یو پتا جو را او باندیسی و تسوی وی تاسر که دا خدای کمال دشاب مال را کرد حضور پاک پتہ مسکے شوی خند اب پوی شو کہ دا باندی سی دے او دا مجلس دا ادا بنو دا پیغمبر دا ادا بنو لانا دے خبر ادا گمان کئی چی گنی بد دا یو مشر دے خلق کو لمعلون آمد کئی نبی علیہ السلام فورا صحابہ تا حکم ہو کئی مسکے شو بیدل سور کئی چی سم رسی دونی والا مرک دا خشتخوی خود پاک دا دوار و جہان و مبارک سردار دا ورک صحابہ سر بے خوش طبیعت کول دام دا خخوی نخم یو بوڑے رالے نبی علیہ السلام تکے ناستا وی ما تا دعاو کا چھے خدای میں جنت تا بوزی وی بوڑے گانے خوبا جنت تا نزی اپا جلا شو آج بوڑے جنت تا نزی آسی منزو لکو اور او جی نسم نبی علیہ السلام و تا مسکے شو وی گورا بوڑے با جنت تا نزی وی تا با خدای پیغ لکی زوان با دی کنو جنت تا بزی بوڑے خوبا نہیں چی جنت تا دی زوان بسی نو بیا خدا خوش آلا شو یو بل صحابی راغے وی دا اللہ رسول مالی او اخرا کا و سفر پہ زب وی ور چے دل دا اوخ یو بچی ور کے وی سیب دا اوخ پا بچی سکو دا ما خو غٹ اوخ پا کار دا چی سفر پہ اکم وی خندل وی ولی اوخ دا اوخ بچی نیس تا لے اوخ در کب کن اوخ دا اوخ بچی دا لے حضور پاک خوش تبیتی یو صحابی حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ اگر با دا باندے نراتا نو نبی علیہ السلام لبے سبزی راولا دا باندے او چکلہ وطن پیغمبر علیہ السلام چے بسو چا بسر اوڑیو بے والا ورک دگا صحابی خوشتا با اوڑیر نو پیغمبر علیہ السلام ہم خوشتا با خلق وقت دا مجلس کے خوشتا بیتی سنت تک ور دا منہ ندا یو بل سر خلق ٹوکے کئی تقالے کئی او خنداگانے کئی خوشتا بیتی دا یو بل ملندے کول اس پکاوے کول دا پا شریعت کے منہ دا کہ یو سالی دا سے خوش طبیعتی کئی کہ دا بل عزت تا پہ نقصان رسی گی بل پہ پہ مجلس کی رچے کی گی او بل پہ پہ مجلس کی بی عزت کی گی دا بیا منہ دا چی بل پورے ٹوکی نی ٹوکی کول یو انسان پورے منہ دی او کدا سے خوش طبیعتی کئی چی اگر بل پہ نرچے کی گی او بل پہ زلیلہ نشی بل پہ سپک نشی دروخ پکے نی نو دا خیر دا خوش طبیعتی ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرے یہ کیسے منشتا لکہ بی بی عائشہ صدیقہ فرمائے وی اوزل اخیری بیماری دا حضور پاک وا وی دا بقی مقبرے تا تلے وی چی سنگ راگے وی زمان سر خوگی دا ما یوار اصا سر میں مات شو سر میں خوگی گی وی حضور پاک او فرمائے بل و انا وار اصا عائشہ زمان سر خوگی گی وی میں چی دا اللہ رسول سر میں دیر درد کئی او مرم تے وی ما تے او فرمائل گورا خوش طبیعتی کونا چاہیشے اس پہ کرم کوا کتم رشوے نو خوش قسمت ہے
زبر قبر تخکتکم او جنازه با در بنده او اس خدی تا چه دا خبره که چه کتا ملشوی او جنازه در بنده کم نو خدق و پریق پکی نو عائشه بی بی پی خواه پشوا و یا اوم زمان دق خیال ده او کتا ملشو بکنه نو مازیگر بری زمان پده بله نوی خد روستی حضور پاک ورطا مسکی شد ورته وینا عائشه وستا دا سرخوگی بجور شی تبت خشه او زما دا سرخوگی زما دا اغی بیماره شورو دا چی دا کمی بیماره نبز پانسم و اللہ سر بملاقات بکیو دی دی بی بیانو سر خشتا کل اخلاق او خشتا بیتی و بهر کیف دا پیغمبر علیہ السلام اغا صحابی با باندی نرات یوزل پا بازار د مدینه کې سبزی خرڅوله سودا خرڅوله نبی علیہ السلام غلی غلی ورته ورته چهره باندې پیل شي ور داسې بسوتو کې څونه خپل اخلاق او چې څنګه ورغه نو د شان او تکې نست او پیغمبر علیہ السلام د لاسونو ذکر او په سترګو ورکه خور د شان لکه سړی د شان چې په سترګو لاس کېد دا سړی وای من هو سوکه دی پریده پریده دا سوکی او نبی علیہ السلام مسکی گریا صحابم حیران دی نبی علیہ السلام نے لاس لزور ورکا دی من ہو خود صحابی چی دی گھٹ کیو قتل نوی پی جن چی دا خو پیغمبر علیہ السلام زر لاسون دا شان تاو کر او دا پیغمبر علیہ السلام دا ملا مبارک اونی ولا او دا خیٹ ہے و پوری مگل نبی علیہ السلام تے لاس پرے خوا نو پسرے والا لاس کے خوا وید امرائی خرسوم سوک بے والی حالانکہ ایک امرائی نو اصیل انسانو اصیل خسوک نال خوش طبیعتی کو وید امرائی خرسوم پسو بے والی حضرت ظاہر سوئی وید اللہ رسول اگور کوٹا باو خیجم در تب ہمیں واپس کی بیا بسکے مزور پاک مسکیشو وی لیکن عند الله لست بکاسد وی که خلق در تا کوتا وی نوید در تا دا خود پنیس کوتا نی دا اللہ پنیس کرے یو یهودی پیغمبر علیہ السلام بتے چکل با ضرورت راگ میلمانو نو قرص سودا بیتی رونا داغل ایسا کجور قرص کرے وی زید ابن دسینا اس که دا نیتا لگ وقت پکی او سو را دی پاتی شو نو دا یهودی را گئی او نبی علیہ السلام تا مخام خود ری وی دا ماغ دا قرض اچھی در باندے پوری دی اگر کجوری امان را گئی نو دور پاک ہم حیران دی چستا نیٹا که کلا سو را دیشتا او دا تولی دا سی زر را گئی نیٹی نمخ کی را گئی او دی سلی فوراً دا پیغمبر علیہ السلام پشان کی گستاخی شروع وی تاسو دق قصه کوه دا خلقو نا قرضو نا اوڑه و خوره بیانوان کوه او تاسو دا عبد المطلب اولاد چی اکنا چال اخپل حق نوان کوه دبادی را دی شورو کرن صحابه گیر چاپی رو صحابه خوب دا حضور پاک نا قربانه دل دیس دیس سلیت پت اشاره کئی چی بار بوزی که بنو او دا نبی علیہ السلام مخ کی خودتا مونگ غلق نشو کن بار با دا سر گورو تو سنگا مونگ مخ کی دا مونگ دا پیغمبر بیزتی که حضرت عمر فاروق ٹنگ نشو اے لخد دشمنا تعالی شرم نرازی شرمی گی نجی دا مونگ مخ کی دا مونگ دا پیغمبر بیزتی که اوستا نیتا که خلاروز اشتا او کبل خبر دیو کچی برابر دی حضور پاک مبارک حضرت عمر تا غصش کبل سرے وی با پی خوش آلہ شوی تلکا نیٹا کی دیدر سلو روزشتا نو تمخ کی ودی رازیو دا سلی بیزتی کے حضرت عمر تا غصہ شوی عمر بد دیو کرل وی سیب دا نیٹا کشتا و دا مخ کی تا تا بد ردوی وی عمر دا تا ما میرا ننو تالا دا سے نو پکا تالا دا سے پکاروا کی دتا دیم نصیت کرے وی و ما تا دیم نصیت کرے وی دتا بری دا نصیت کرے وی پی رو ری اپا کی گا ما نیٹا او که قرض غواړي نو په داسې طریقه مه غواړه چې د سړي بېزتي کې په نرمۍ غواړه او ما ته به دې نصیحت کړی و عمره زه م ستا د نصیحت محتاج وم ما ته به دې وي چې د چا نشې والې هفته مخکې ورته تیار ساته څومره ښکلې ښې وی زه عمره دې بوزه شابه دده چې څومره حق یې هغه والا ورکړه او لږ یې والا زیات یې م ورکړه ځکه دا مستا انسان مونږ لږ وکړو تا وکړو تا ورته ستغې خبرې وکړې نو چې بویه ته او اغا حقی و تا برابر که او اغا زیادی ورکولی نو اغا یهودی و تا وی
وی عمر زما حق پورا شو دا زیاتی ولی راکے وی نا دا نبی علیہ السلام حکم کرے کہ زیاتی ولی لگے کجوری ورکا وی زیاتی ولی راکے وی تا تمائے اسو خبر اکڑے نبی علیہ السلام وی چی خپا دے کہ ولی زیاتی ورکا چی خوشای نش وی عمر ما پی جلے وی نا وی زما زید نم دے زید ابن دسنا وی خا ادا یہودیان آغل وی مولائی تا وی یارا وی اسو می دن ریر گیلاو شو که یو ناپوی سلی وی دا کار دی کلی وی نو بیام سا خبر آوان نو تو خود یهودیانو لوی علامه لوی موله تا زمون دا پیغمبر دا دونه گستاخی ولی کول وی عمره ما ستاسو پا پیغمبر که دا آخر زمانی دا پیغمبره طول سیپتون لی دلیو صرف یو سو سیپتون می پکی نو لی دلی نن می پکی اغا کتل یو سیپت پا زمون پا کتابونو که دا داره که دا آخر زمانی دا پیغمبر بدا سیپتی چه تد چه دی با خوی لری چه تدی سم را غصه که دی با غصه نکی او دا غصه پا زی بانده با دی خوی استعماله نن ما غصه که لیکن غصه نکل داری پا دی خوی استعمال که اوی چه کم موقع دا غضب او دا رحم راشی نو رحم بکه ننی پا ما بانده رحم بکه دا یو سو صفتونه پا که ما نولی دلی نور می پکی طول سی کری دا صفتونه می پکی نن سی کری دا می قصدن کل دا صفتونه می پکی قتل که دا واقعی دا آخر دمانه پیغمبر دیو کنه دی وی رازا عمر ما سر لار شا ز مسلمانه گم و زمان پی ایمان بانده گم آش راغ نبی علیه السلام تا وی دا اللہ رسول خب پکی گم ما قصدن تلک پوچی لگی ما وی چه تب غسکی گیو کنه دا آخر دمانه دا پیغمبر صفت داری چه غسکی گی بنه ما وی دی غسکون که دی غصه که یو که دی رحم که دا خب بدل دا بدو بدل پا بدو ور که یو که پا خو ور که دا خیلی دا معنی دست پیغمبر صفت دا که دا بدو سی بدل با پا بدو نور که پا خب ور که تا مال دا بدو صفت پا بدو رانه که پا خلی رانه را که پا تولا گیده چی دا خخوی که دا من پا کتابونو که دا خیلی دا معنی دا پیغمبر دا پتا کشتا نو دا مسلمانه که ما تا کلیمو خوایا خود پاک مسلمان که یو کافرو دا یمن دا علاقه و مشر و او دا غنم سمامه و سمامه ابن اسار مکی تا تو مریلا او صحابه کرام و لپا مخوره غی گرفتاره لوی سلیو طول و خلق و پیجند چویلی و نبی علیه السلام لینا آس وی دا سوک ته وی سیب دا دا یمامه دا یمن پا سردارانو کی و لوی سردار دیوی سوک وی سمامه ابن او دا غا سمامه دی بیا وی دی جمع دستن پوره اتره وی تاو چه وی تاو جوڑه را چه و بندو بس اغا زمانه کی چه خودی زمانه کی دخو لکه دا خورا کردونوش بندو بس ولو خپا کوه بینا سار وقتی حضور پاک رو بند ما این دکه یا سمامه سمامه سوچتے دی وی سیب لکی می دری خبری دی یا ودادا که می وجنه بالکل می ملک استا لاس که ان تقتل تقتل دادا من خو یرا گوری دا قوم سرداریم دیر لوی سڑی با ملک گوار لوی اوی نبتوی که نو دو خبرو تا اشاره ورکا چه لوی سڑیم نو ولی می وجنه سرا کوٹ خونه او دوی بلی دیتا می اشاره ورکا چه دا دیر لوی اوی نبتوی که دا قوم مشر با ملک گوری قوم بدن تا پوز زمان که او ایک احسان کے خیراتی میں پرے دے نو دے رس جاتا شکریہ با دے دا کر او کمال غالی نو ما تا اجازت را کچے اطلاو لے گا مخبل قوم تا او سم رب فیدیہ غالی چیزا ما راشی دل بدل در کر حضور پاک ہوتا ایس غا گونا کی سار وقتی پہ بیار آگے بیادی تا پوس کی ما اندکا یا سماما سماما سے سوچتے دے ویسے بغا پرونے دری خبری کی مدد کرے که می وجنه نلوی نم دیرا باندی که گی گوری دا قوم سرداریم نوی اوی نبتوی که او که احسان که نو پا ما با داس احسانو که چیزا ما طول قوم بستا احسان من دی که مال غواری حکمو که چیزا لرو لیگم سمرا چی غواری ما پرید بیو تقا گونه که پا دری منستی بیا تا پوست که ما اینده که یا سماما وی سیب پرون چی بیده تا کمی دری کلی دیو مغا دری خبری دی صحابو تی وی اطلقو سماما وی پریگی دی زخیراتی می پریخو چی پریخو ندی لال دا مدینه شریفی نبارو یو باغو پاگی کیو لمبر
او واپس آغی حضور پاک تا کیا ناس میدہ اللہ رسولہ ما تا کلمہ و خائز مسلمانے گا خود مسلمان چاوی دا ولی وقت دی ولی ایمان نرونا وی بیا بخال کوئی چی دی یارین مسلمان شو چی اپ اس پر دلم و پرینستم اس ایمان رونا بیا بخال کوئی دی یارین مسلمان شو وی اس دی ولی ایمان رونا سا چلو وی دری روز ما دا دی پیغمبر او دا دا مرگر و خوی وکتا وی قسم دی دا عام انسان خوی نده معلومی گی دا چی دا دا خدای معزد او مکرم پیغمبر دی او دا دی مرگرو چی دا کم اصلاح کرده دا او دی خپلو مرگرو تا کم خوی و اخلاق خود دلی دا عام سالی نشی خود دلی ما دا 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 مرگرو خو خوی و لید نما تا خدای پاک دا غیر برکت ایمان را نسی مکم و کرمه چی کلا فتح که دل لس زر لخکر دا مسلمانان را روان دی پا مکمه دس هزار بلکه پلار نورم زیاد شو او چی سنگ صحابه را لل دا مکی خلکو تپتا نوا چی پا مونگ بانده پا مسلمانان دازی و حمله بکی بس پا دیلا را که چی دوی را روان و مکی تا نزدی شو ناغی تپتا و لگی دا خبر شو صحابه زنانو سوی چی دا روست مسلمانان شوی وی چی مونگ خبر شو ای مونگ وی چی اس بسکو اس خو تختی دیم نشو او مونگ دی مسلمانانو سر طول عمر ظلمون کرید جنگی وحد که پی مونگ ورلو ناو یا کسان صحابه مشیدان او غزوه خندق که پی مونگ ورلو هر وقت که مونگ پا دوی حملی کرده و دوی تم زرار او اس دی رالل چه مونگ سر بسکه وی مونگ وی چه زا نن بزا مونگ ایزتون لوت شی زمون حیا لارا ایزتم لارا خدای زمون لونو سر بلا صحابه سکه لکه دشمن چه پیو قوم هم لکه نو خدیم تی تخته و لونم تی تخته و مالم تی تخته او سر چه سیخ و خیه و سر که وی مونگوی چه دا خود مون دشمن دی و ریره مو دا پس راغه او دا مون دا دی مکین شللی دی او خکلیم دی بیا اغا تاویم پالکه دی کورونتی مون قبضه کردی دی اغا تاویم پالکه دی مالونتی مون قبضه کردی دی اغا تاویم پالکه دی پا احود که و پا خندق که مو سر زیادی کردی دی اغا تاویم پالکه دی نو نن بدوی مون سر سکه وی مونگوی چه از تخته دیم نشو ایزت لوت خدا زمون مخ که با زمون دلون ایزت لوت که گی او زمون دا خواندان و پا مخ که با زمون ایزت لوت که گی میدا بسکه گی وی مونگ دروازه بنده گی میانس که نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چرا غیلان صحابه اتا وی کچا زان پس اخدخپل کور دروازه بنده کلا اگه تا بغگ نکه وی اگه پا امن ده زنانه وی چی من ما شمانو تاوی چی بچه خلقو وی چی صحابه را روان دی او پا مکام لکه دا اطلاع جورتا رو مو خطا دکه دا من پا کور قارو سکرانه من غرب پوچی دا من عزت او دا من حیا او دا من دلونو حیا بدن لوت کیگی من تا خوارو چا پور تاو نکتل ورشه بچه و بوله چی دا اطلاع دا رو دو که کرشتیا دا وی پا یارا یارا ورینا لرکلل او ما شمان ملیگل وی ما شمان را من دکلی وی راتا یوی چی موره خوره اغا صحابه خورا غلی دی اغا مسلمانان نو سکی وی اغی خطوری غرزونی دی اغا بیت اللہ نگیر چا پیر توافون او چه کمی خذی با مخل وقت لی سر بی کتا کن نظر بیم چاہتا نکن خدای دا دغی بہترین و اخلاق و اثر سکو دا مکی چی سمر کافرانو پا دا غیو رس پا دا غیو تیم خدای طول مسلمانان کن دا که صحابه و پیغمبر علیہ السلام دا خوی نو استعمال کرے نو سو نوی نی بدوی شوی وی او تاریخ کی بتر ننا پوری دا جی کلی شوی چی مسلمانانو دا مکی پا کافرانو ظلمو نکلی دی چی دا سوک نشی ثابت ہو او دا مثال زمارونو دا نبی علیہ السلام دا صحابه و همو کلا چی مصر فتشو مصر ابو عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ چی کلا مصر فتکا نو حضرت عمر ابو عبیدہ تاوی چی گوری دا مصر خلقا دا گوری و پوٹے دا اخلاقونا پریوتی دی اگی پروانا سایتی میرا بانی کوا مرگری دی پوئی کا گوری اسے نا بد اخلاقی تیو نشی صحابہ وقتا تا کتل نو حضرت عمر فاروق چی کل مصر فتح شو نو ابو عبیدہ گورنر شو نو عمر صاحب زان سرا مرگری واقعی تل دے چی دو دا مصر دا گا کتل تماشا کو مصر گوی
دکه مصر خواه علاقه را چه در زمانه حضرت یوسف علیه السلام، یعقوب علیه السلام، حضرت موسی علیه السلام دا پکی پاتی شوی دی، او فرعون مصر و او لوی فراعین و کافران پکی تیر شوی دی. در دین یو نوی تاریخی سلسله لری. حضرت عمر در مرگرو سر روان شو، یو مرگری وی چونکه ساروی کم و خلق زیاد و نو دو دو کسان پا یو یو بان سوارش نو اعلان دو که چه یو یو منزل با یو یو سلی برا سوری بیا با کزیگی بل بخیجی سوک با پاوخ سفر که سوک با اوخ پڑی ننیسی سوک با بیا خیجی بل با پڑی نیسی وی زمان دا حضرت عمر سر نمبر را وی چه نمبر سنگراغی وی عمر برا ناس تو پا اوخ بانه و ما پڑی نیولیو چه اغا خپل مقام تو رسید وی ما دوی اوخ دروان رازا اس تو برا خیجو دو بلان دی کشم امیر المومنین تا گو حضرت عمر اغا امیر المومنین دی چه لده پا وقت که دویش لکا مربا میل علاقه فتح شویده دا طول دا روم علاقه او دا فارس علاقه او دا عرب او دا مصر دا طول دا حضرت عمر پا زمانه که فتح شویده یو زبردست بادشاو چی دا نوم او ریدون بے خلق کیا ریدن تردیح دا پوری چی کافران و بچیو دا کول دا عمر نوم بے غشتا عمر دا پس رازی نوم آشون بغلش دمرا تب دباو دمرا رو بے دے لیکن چی کلا دا دا اغا منزل پورا شو غلام تاوی علا برا اخت خیجا غلام متوی سیب دا خستا غلام ام نوکر نوکر خودی تاوی چی دا اخت پڑی نیولی زباس برا ناستیم بشبا انصاف دیتا غلامی برا پا اوخ بانده که نو حضرت عمر پڑی ونی او نا غلامی کر که غلام دیر وی سیب شرمه می رسوا که می دا خلق بسوی وی نا انصاف بکو اللہ نا یریگر می سر پوری بطا پیاده روانی سا سمازل بکو تبا سوری ما با پڑی نیولی چیز استرشم زبا براو خیجم تبا کسی بیا با تا پڑی نیولی چه تستلشه برا باو خیجه بیا با ما پڑی نیولی پا دغا طریقه می سر تاو رسیده اوز دا خدای شان تا گورا آجزه تاو خوی تا گورا چه می سر تا کلا نزدیشو نو دا اغا وقتو چه دا عمر دا کزیدو وقتو دا غلام دا خطوطه او خیو درا غلام توی برا خیجه وی امیر المومنین ممشر موان می سر دروازیخ کاری تا با پڑی نیولی او زبا برا ناستیم او مملا با دا مصر یهودیان وی سایان کولو استقبال لرو تی دا خلق بسوی وی پام کوا بس انصاف داده چه او سا پوری زبا رسورم او سا دا خدای شان ده چه تالا نمبر در کئی نا دا خدای کار زمان کار نده اختا خیج صحابه و تراغو جای میر المومنین دا خدای دا پارا راش خیر دیده دیدی پا اوخ کینی مون با بلکس کسیو تا پا اوخ بانده برا کینی دا طول یهودیان و عیسایان را روان دیو پلا را که دا مونگ استقبال که دی بسوی ویچه دا میرو المومنین دی چه پڑی پلاس که دا اوخ نیولی دی او غلام برا ناسته و دا پڑی نیولی دی مون برا سوا شو بشر میگو ویچه تاسو که رو تحذیب نشتا دا خپل مشر پا قدر نپویگه دا خپل بادشاہ پا قدر نپویگه او دا پیغمبر دا دویلوی خلیفه پا قدر نپویگه دا خدای روی تاو گو میرا بانیو کلی اوخ بانده کینی مون مرا سوا کوا مون مبیزه تکاوا حضرت عمر وی انصاف دانه انصاف داده چه غلام نمبر دا غلام دیدی با برخی دی ما با پڑی دی چه مصر تورلل دا مصر سلو خزو یو شان استقبال تورلل یهودیان وی سایان لار دکی دا عمر نم دی دا عمر قافل روانه دا او کتابون یهودیان وی سایان و سر دی گوری لکا چه پا پخوانو کتابونو کسنگ دا پیغمبر علیہ السلام صفتونو دا غرنگ پکی دا نبی علیہ السلام دا صحابو دا ابو بکر دا عمر صفتونو ذالک مسلهم فی التورات و مسلهم فی الانجیل کذر این اخرج شد اهو فازر اهو با هر کیف چه ہوئی سر کتابونو دی وی کم اخ وی سیب چه دا پلان کی دے کی اخ را روان دے دا دا امیر المومنین اخ دے چه برے و تدو قتل وی دا چه کم سور دے وی زمون پا کتابونو کی دا امیر المومنین ندے دا دا آخر زمانی دا پیغمبر دویم خلیفہ ندے دا من خوی چه رشتیا ساسو دین رشتیا دے دا ندے اگی و توی نا دا ندے دا غلام دے دا اخ پل چه چانی ولی دے دا امیر المومنین دے اگی چه کتابونو تا بیا قتل او دا تی عمر تا قتل وی واقعی دا امیر المومنین دا من کتابونو کے
چې د آخر زمانې د پیغمبر د دویم خلیفه کم صفتونه دي هم پکې شته. او یو صفت یې دا هم دی چې دا پړې کم نیولی دی. ډېر یهودیان په دغه خدای مسلمانان کړل. حضرت عمر اعلان وکړه وې ګوره د یهود ښځې په اخلاقو کې یو پټې کمزورې دي، نو دی به تاسو ته ځان مخکې مخکې کوي، پام کوی ګورې، نظر اوچت نه کوي، نظرونه مخکته وړي. څنګه حضور پاک او د هغه صحابه د مکې د فتح په دوران کې خپل نظرونه مخکته کړي. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم او قل للمؤمنات ان یغضضن ابصارهن، سړي به سر ښکته کوي ښځو ته به نه ګوري، او ښځې به سرونه ښکته کوي او سړو ته به نه ګوري. دا ګورې اخلاق دی، دا یو خوی دی. نو واقعی د مصر ښځو ځانونه بربند کړي چې کوم یهودیان عیسایان وي، د چا مټې ښکارې دی، د چا پنډې ښکارې دی، د چا سینې ښکارې دی، او بازارونو کې سوداګانې خرڅولې چې په دې چل به دا صحابه مونږ دوکه کړو، مونږ ته به وګوري، او یو بل سره فیصلې کړې وې که څوک لاس در تا چی نو ښه په رضا ورسره خبرې ترې ګپې شپې لګوې. لیکن صحابه چې راغلل دې ښځو ته پورته هم نه کړه. اخلاق ولا چا جوړ کړی دی د دواړو جهانو سردار مبارک، پورته هم ته نه کړه. دغې ښځو نه سوداګار هم نه کړ، ښځو ته نظر هم نه کو. قسم دې د صحابو په دغه اخلاقو خدای د مصر ښځې او د مصر سړي او لکان او د مصر ځوانان مسلمانان د ښکلې خوی او سرې. نن د مسلمان خوی کوم دی ته رسېدلی؟ رښتیا وایه، ګاونډي نه ګاونډي په ضرر کې دی، د رور نه رور په ضرر کې دی، د پلار نه زوی د زوی نه پلار په ضرر کې پروت دی، د رشته دار نه رشته دار په ضرر کې پروت دی. دا خو ښه خوی نه دی. خدای مونږ خپه که بنده مونږ خپه که، دا د حضور پاک اخلاق، دا د مسلمان خوی دی. دوکې مونږ کو، غلاګانی مونږ کو، ګډون مونږ کو، په لاره مسلمان پورې مونږ خنداګانې کو، ښځو ته مونږ نظرې کو. د دنیا بدعملی نه مسلمان ته خپه کېږی ما، د دنیا بدعملی په موبایل باندې فلمونه نن دا ټول واړه په دې ګند اخته دی. خدای د پاره کې، خدای د پاره کې دې وړو لو دې زنانو له موبایل مو ورکوي. ټول قشر کل نن په څلوېښت او په پنځوس روپۍ باندې میموري کارډ د فلمونو نه ډکوي او ورته ناست دی او هغې فلمونو ته ګوري. بچې م تباه کړل، ګمراهان هم کړل، د دنیا م غرق کړل، بدني م پې تباه شو او روحاني م پې تباه شو. دا واړه چې لوېږي دینه به څه جوړېږي؟ کور کې دل نه جینکو سره موبایل لري او په موبایلو کې فلمونه ګوري، او هلکان او جینکۍ په موبایل باندې په پیکیجونو کې یو بل سره ګنټه ګنټه خبرې کوي. قوم کم طرف ته لاړ، په لیټ باندې او په کمپیوټر باندې لګیا دي، دا قوم بربند فلمونه ګوري او په موبایل بربند فلمونه ګوري او په ډیشونو لګیا دي بربند فلمونه ګوري. ته د کمې مسلمانې. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په لاره روان، نو یو ځای کې ډول ډنګېده، ډول سورنا، نو غوږ کې ګوتې ومنډلې، نو چې سمان دلال ګوتې وویست نو بیا ډنګار راته، نو بیا پکې ګوتې ومنډلې، نو چې سمان دلال نو بیا ډنګار راته، نو بیا پکې ګوتې ومنډلې، نو چې سمان دلال او ډنګ ډنګ ختم شو، نو ملګري ته وی اوس ته څه نه اورې کنه؟ وی نه، وګونه ګوتې وویستې. وی زمارې د الله په ذات قسمې که ما حضور پاک په دغه حالت نه وی لیدلې، ما به دا چل نه وی کړی. دغسې ډنګار او نبی علیه السلام په غوږ کې ګوتې ومنډلې، نو چې ګوتې لرې کړې بیا ډنګ ډنګ ختم، نو بیا ومنډلې، نو چې سمان دلال نو بیا ډنګ ډنګ خاته، نو بیا پکې ګوتې ومنډلې. نو هغې به د ګندونو او د سندرو او د ډنګار دپاره په غوږ کې ګوتې منډلې چې اورو یې نه. او نن خلکو د سندرو دپاره په غوږ کې هغه شیدونه ورکړي چې وویرو. تاسې ده که نه؟ په موټرسایکل به ناست دي، یو شی دلته منډلې بلې دلته منډلې او سندرې پرې وړي. په ګاډي کې به ناست دي، یو شی دلته منډلې بلې دلته منډلې او په هغې سندرې وړي او ګانې پرې وړي. دا زمونږ اخلاق دی، دا مونږ مسلمانان یو، دا مونږ د پیغمبر په لار روان یو. مونږ نه به خدای ته پوسته دی نه کوي. زنا یوازې د مخصوص اندام نه ده، د سترګو نظر دا هم د سترګو زنا. د پیغمبر علیه السلام وایي د سترګو زنا دا یو ښځې ته یو تصویر ته یو ګن ته کتل دي، د ژبې زنا دا جدا ده، یو پردی ښځې سره د خواهشاتو خبرې کول دا د ژبې زنا. نن ټوله دنیا د جبه او د غوږ په زنا کې مبتلا ده، او دا ودا ډېر ګناه نه ښکاري. دې دا نه وایي چې دا زه ګناه کوم،
حضور پاک ته او صحابی راغی ویسب ایمان ته مل کیږي او د زنا نه اړه نشم صبر ولې نبی علیہ السلام مرتا صحابه اوف اوف وی ما ده پکې د زنا اجازه راکا مسلمانې ګم صحابه اوف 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 داسکه د حضور پاک مخ کې داسکه قسم خبره کې شرمې کې نه نبی علیہ السلام ډیر خيار دې قسم لاندې را نږدې کې دلته راشه وی تحبه لاختک وی ته بدا زنا خپل خور نه خوخه کې استا خور سره څوک بد مری کې وی نه ده الله رسول قربان زب سنگ خور لخ وخه کم زما خور سره بسو سنگ بد مليو کې او بل څوک بهم خور لخ وخه نه کې وی مور نه به وخه کې وی قربان سی به مور لخ وخه کم بل څوک بهم مور لخ وخه نه کې وی خور نه به وخه کې لول نه به وخه کې خزل نه به وخه کې وی قربان نه زل لول لخ وخه کم نه ز خور لخ وخه کم نه ز خزل لخ وخه کم او نه به بل څوک خزل لول لخ خور لخ وخه کې نبی علیہ السلام ته چې وای چې ماته زینې اجازه را دا بچا سره کې دا به د چا خوري کې بني دا به د چا لوري کې بني دا به د چا موري کې بني د چا خزه به کې بني نو ته خپل خزه خور سره دا نه خوخه چې بل څوک بد عمل وکړي نو ته پر دې لور خور خزه سره څنګه کې وای بس سب توبه مې ده توبه نه غواړم زینا حضور پاک ولې پسینه لاس کې خو دغه څه ولې لاس کې خو او دعا وته وکړه اللهم طهر قلبه نقي قلبه ذلو الاخرايا پاک او خدای دا اندام پاک دی وی چې پسینه لاس را لکی خو د حضور پاک د لاس مبارک سرات می زلت ادا سے نه نوتل چې پردے خدا سکه خپل خدای تم خواہشات ختم شو نن امت په تبع کې لګیا ہے پنیک باندې او په موبایل باندې الکان او جنہ کې یو شر په گناہ کې مبتلا دي زم د خدای غضب را نشي بیگانی طوفان ته 15 منټه ټینګ شوی سم خیال دی ارسه به در باندې اړولې کې بینه وړو ته یو لس منٹه دا بیگانه طوفان او دا باد را باندې ټینګ شوی وي هر څه به تباو به او دې کړی دي کنه دا سیلابونه خو خدای مونږ ته نمونه ښودلې دي دا زلزلو خو مونږ ته خدای نمونه ښودلې دي دا د خدای غضبونه په مختلفو شکلونو کې نه راځي څوک چا باندې په یو طرف وروالی او په چه په بل طرف وروالی زما رونو مونږ به خخوی استعمالو خخوی یوازې دا نه دی چې خلک څوک ته کنځل کوي او ته ورته چپې دام خخوی دی خخوی دا دی چې مسلمان ته به ضرر نه رسې د خپلې ژبې حفاظت پکې د سترګو حفاظت پکې د غوږ حفاظت پکې د ګنا نه خخوی دا دی چې ګاونډي ته پلار مور دوست ته ضرر به نه رسې خخوی دا دی دوکه به نه کوي خخوی دا دی چې مسلمان سره ټګي به نه کوي دا خو د خخوی خو ډېر قسمونه دي نبی علیہ السلام فرمائے المسلم مشهور حدیث تاسو سکول کتابونو کې مشتا المسلم من سلم المسلمون بلسانه و یدی مسلمان هغه دی چې د جبه او د لاس ضرر نه بل مسلمان محفوظ وایي کانه د مسلمان د جبه او د لاس ضرر نه بل مسلمان محفوظ دی نسې مسلمان په جبه ضرر په لاس مسلمان ته ضرر گاونډي د نور کې ولا په سوداګانو کې ګډه کول برسین ټماټر پراتی لاندې سنگ پراتی ځکه دکاندار نه چې سودا کې بر یو شی پروت تلاندې بل شی پروت مون پلار کلا وای انا کدا خوري خطر ماټر دې ودري غلک بلان سره وای چې دکاندار ته ویل کته ماټر هغه لاندې نه تل وراله مکی هغه ولې ولې شو به رو پشان درتا چې نه حالت دې ابل وزن اس بلار روانم تورې خرسې دې ته ورته مې تورې را کوته بدن تر راو سبزی نه اصلی ته مله کا توره الک خراب چتنی نه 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 مولوی صاحب تا باندې خراب شي خرسو نا خشیر پسو خرسې پدې راو مړي زما په خیال په ګونډه ګوته کې سلور یا درې پاکي وي باقي ټوله ترخې اوس ښه نه بلودنه درې مرو نه مسلمان دی ابر اخلاص شي ٹھیک دی 15 پیتو روپے اصل روپے دمانه جی بلاله اس پروا نشته لیکن تب بچول دارې زخ سنگټه دا روزی سنگ گھٹے کھٹکو دے گوتو تا نگو رہے بار پا کسی گے دن پا کسی شے پروت دے دا دے خورمانو دا الوچو دے کریٹ تا نگو رہے سری سنگ جوڑے دن پا کسی شے پروت دے دا مسلمان دے غلہ خرسے دے لے حضور پاک را گئے چلا سے پکیو من اللہ لے دم دوا مرگو تے داوا لے ویسے باران پیشے ویدے باران پا سر کی گی کہ پویخ کی گی سروچتے ہو لاندے لمدہ دا وی دا لمدہ پیدا پاس سکا چی خلکو تاو لگی چی دا لمدہ دا من غشنا فلیس مننا چاچی زما امتی مسلمان سر تگی اکلا دا زما پلارا ندی روا سم رتگی نن کی گی دکن سوچے چی مالا پیدا کر
الا ما کدو سرور مسلمانانو سره نوی به تو کې بل دین راوړی دا نور سیزونه نور سیزونه نور سیزونه توبه وباسه پیسہ پس طریقہ پیدا کا بس خدای گواہ کړه مړه لداراشی مې کدی زمانہ کې محمد مصطفی موجود وکنا صلی الله علیه وسلم قسم دې خلق با غسرم دوک کړي و مال به دې پس طریقہ واو ته صحابه موجود و داږي جیبونه هم دې خلق و نه به پرې تا داسې دوله مال او دولت دې بس دې ته وګوري چې ما بل مسلمان چه بو دې قبر نه خو به زم دې قبر نه باندې د خدای نه مانی د قبر تیار نه مانی د خدای زور نه مانی ته چې ما نه به خدای دې تپوس بکې ولی دوکا کې اخلاقیات دې څه شو بو ان بو عشت له تمم مکارم الاخلاق حضور پاک وي دې لراغلم چې خلکو ته خوښ وي خو صحابه ته یو خو تابعین او غین از دکا خو لا برباد شه دم توپ شروع دې جناکاری شروع ده موبایل کې نخري شروع دې ما ته مخکرو دې یو مرګره تاسو ټول پیژنې ما سره کله کله گاڑی چلای وی طالع شاته ناست یو بوډا سپینګری دی شیخ الاسلام دوه غټه ګیره ده نه نامو مر ګیره ده او په موبایل وته بربل فلم چلی الکه دومره وګدا ګیره ده خوار شه او ته وی ورلم ما ته چې داسه کې وی ځان مشغولو سو سالور پیندر وځه پس هغه بوډا خوده پستر ګړون ته سوال پسې ګیره ار سړی خونه لاندې باده باده لاندې نو که راستر کې لاندې شي بیا بس او کای نه سر اره کا پلان کې نشته اے بیگا ما سوتن مانځه کې هو جی فالج والے یو سات کې دل دخل نه دیو جوړ کې لاندې لاړ دی بیگ لاس دل سم شي جوړ کې زخ په لاندې کونټه جوړ کې کولی شي الله کده شي کو دنیا کې هم کوي او خیرت دی بیا زمارونو زلمې در باندې خو دي ځان تم دا نصیحت کوم یوازې تاسو ته نه کوم زان تم دا نصیحت کو موتا سو تیم کن چی مونگ با پیغمبری خوی استعمال مسلمان سر توکا تگی ظلم پیسی دا پارا بنکو رزق دا خدا پی اختیار کرے باس رزق اللہ سر رے لکی یو پا خلے بلا دیتا منافقت وی دا دین غٹا با دخلاقی بلا نشتا دا بنکو خوی به استعمالو اگر جون به استعمالو چی ربم خوشحال شي خپه نشي اگر خوی به استعمالو چی بندم خوشحال شي خپه نشي مونږ لوی خراب خپه یا بندم خپه کو اگر واس تیر نه چې مونږ خدای په دنیا کې مرو نه او په آخرت کې مرو رسي ان نبت ربک لشدید د خدای غری فویر سخت دی چې راول یې سین پاتې کیږي مستی بنا کو قبر بنا کو لوی بنا کو مسلمان ته سپک بنا ګورو دا ډور بد اخلاقی ده قبر بد اخلاقی لوی بد اخلاقی مسلمان ته سپک قتل د مسلمان غیبت او مسلمان پسې بدرت او د بل یو غلطی را نیول او خپل شل شاته کو دانکی که خدا غلطی را دا غلطی را دا وی با پکی ارچا که بی ما که مشتا و تاسو که مشتا خو ما که با سلی و تا که بایی ما که با زر و پتا که با دوی نو دا خپل زر ولی نو باسم جستا غد برا نیسا خدای دی مون که دا حضور پاک او دا غد صحابو پشانت خپل و خشت خوی پیدا رب العالمین من دا خپل پیغمبر پنخش قدم روان خدای دا قیامت پا غلوی روز من دا پیغمبر علیہ السلام دا جنڈی لاندو درولی کن خدای دا غید مبارک لا دا حوض کوثر وبم نصیب کی خدای خپل خویم نصیب کی خدای دا بد اخلاقونه مساته دا بد عملونه مساته بچیم دا لو فرید جن نو ساته او کم دوستان دی چې هغه په بیمارو کې مبتلا دي تو له شفا ورکې سو قرضداري دي قرضونه اخلاص کې د ټینشنونو پریشانو او د مخلوق د شر نم په حفاظت کې وساته خدای ته زمونږ یو قدم په تل دینې کې کې ولي کې خدای زمونږ عبادت سره مینا پیدا کې خدای بچیم کامیاب کې مشرانه مو بخه او جسم نه نوجوانان دي خدایا د خیر او د برکت زندگی من نصیب کې رب العالمین د خپل قهر او غضب نن په دعا جهان او ساته او خدای د رسوای او د بیزت جون نم سره د زنان او محفوظ او ساته اخر وخت په خپل ذکر من نصیب کې لا اله الا الله ایت مخبلور علی بلا خورشیدا یا مستقا ساعت دیدن تفریدا یا در تسترگی وڑا امدا سترگو تورا دا مولا دا پار یو قدم پرکی دا او پا دریا Yeah.
وصال کشتے پک میں کناری دا نکد خدے پا محبت راک سوک لاسا گنی مرم دا جندان میں تم پریدا او دا ہجران پتیغ دا زڑ پسر سوریم هم سنم پی هم اری اری دا نوم ددوی وصال ددوی پخاطر غالما خپل مولا خمی تر مکڑنا امیدا او تیار زلم پجل ود دوی رڑا شا یا زمان می ڈیر شو پا تیری دا کا محمد امین لائق دا وصال ندی متکیا یا رب تلستا پا اسری دا کا محمد امین لائق دا وصال ندی متکیا یا رب تلستا پا اسری دا استائی دی اللہ پا والضحا سرا دائی دی اللہ پا والضحا سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا استائی دی اللہ پا والضحا سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا نهر دستا دا حسن تعرفون دی هر دستا دا حسن تعرفون دی غرون غرون کزنگلی یا سندونا غرون غرون کزنگلی یا سندونا ستا پا مخ بی دا غزم کی اسمانونا پا انوارو دی جہان پا منور شو ستا دا حسن گلشن اونی والگلونا ہر زستا دا حسن تعریفون دی جنم میں جندن ستا دا سنا سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا ستائی دی اللہ پا والضحا سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا یا رب دلا قسم قسم پتا کوی رب دلا قسم قسم پتا کوی پامک باندی قسم کڑی اللہ دے پامک باندی قسم کڑی اللہ دے دا پا دی باندی قربان چکلی استا دے دا خلیل دعائی پاک نبی سردارا درات لو زیری دکڑی روح اللہ دے ہر زستا دا حسن تعریفون دی ارد سما دستا دا عطا سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا استائی دی اللہ پا والضحا سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا كنت نبيا حضور ويا لدي يا كنت نبيا حضور ويا لدي دا آدم نوراندهم پدي جهان وي دا آدم نوراندهم پدي جهان وي پجاما دا نور کستوري دا اسمان وي
چه خلیل الله یه اورتا غرز ولو تد سرو لمبو پمینس کی گلستان وی هر زستا دا حسن تعریفو ندی اور کی وی حضرت خلیل الله سرا اور کی وی حضرت خلیل الله سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا ذکر دی اللہ چی اوچت کار دی یا ذکر دی اللہ چی اوچت کار دی دا آدم نتر دی دم چی کائنات دی دا آدم نتر دی دم چی کائنات دی تر قیامت آر روان چی مخلوقات دی بتستڑی قلمنا بشستڑی تام بنشی حغستا چی کم صفات دی ہر زستا دا حسن تعریفون دی خائستا صفت دی واللہ سرا خائستا صفت دی واللہ سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا ستائی دی اللہ پا والضحا سرا زلف دی واللیل دا سجا سرا تلب دینا تنا نات خوانا نوائی تلب دینا تنا نات خوانا نوائی زو سراج الحق سراج بدی تنستایم زو سراج الحق سراج بدی تنستایم پا تعریف کے بعد دانا تو نوائیم ستا صفت کی کجون دن زمان تمام شی مرگ نا پس بہم پا دی جب گویایم ہر دستا دا حسن تعریفون دی ستاناتن ملبوی زمان سرا ستاناتن ملبوی زمان سرا